او زمونږ د ټول ملګرو د طرف نه محبوب صاحب زخمی صاحب ته کتاب مبارکي وایو. نوې کتاب دی مبارک شه، نوې کتاب دی مبارک شه او دا خوشحالي دی یو په لک شه. نوې کتاب دی مبارک شه او دا خوشحالي دی یو په لک شه. او سم د سندان په شان تک لک شه او د غیر غماز لره سټک شه. او دې غیر غماز لره سټک شه او چې په سرونو ولوو می خونه. او محفل ته ګورم خوشحالي ګم، محفل ته ګورم خوشحالي ګم، سم په جامو کې نزایې ګم، مشران ناشتي ته شرمېږم، او مشران ناشتي ته شرمېږم، او کس نو وایم سوځې ګم، او په ډیر امینه په تیمور وم سلامونه. دا یو مزاحیه دغه دی، وایي سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو، سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو، او د سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو، وي د وچې غیرا کړې بقایا شوې د غوړو. او هسې په غوږ کې ورته چغې ووما، هسې په غوږ کې ورته چغې ووما، وي لین دین دي ورک شي د کڼو، او وي سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او وای ما ته د خپل کرسته پوس کړي وو، ما دې د خپل کرسته پوس کړي وو، نو گزارونه په ما وکړل د چړو، او سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او وي نیمې راکړې نیمې پاتې شوې وي بیا به ګورو، نیمې راکړې نیمې پاتې شوې وي بیا به ګورو، وي زړې پکې لا پاتې شوې، وي زړې پکې زړې پکې لا پاتې شوې نیمې د مڼو، او وي سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او زه پې خرچه کوم اوس په خپله راځي، زه پې خرچه کوم اوس په خپله راځي، روزانه په یو پلیټ خورم د ګونګړو، روزانه په یو پلیټ خورم د ګونګړو، او یې سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او دا کرز دومره نه و دا ته چې څومره وایې، دا کرز دومره نه و دا ته چې څومره وایې، وي واړه دې غولولي وو په یو موټی چړو، وي واړه دې غولولي وو په یو موټی چړو، او یې سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او دبل نه په نک دوړي زمانه وړي نسیا، دبل نه دبل نه په نک دوړي زمانه وړي نسیا، وی دکان چې کله بندي راته ناسي په دړو، او یې سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. او د نانا شریف علي سره په خپلو پیسو شروع کو، د نانا شریف علي سره په خپلو پیسو شروع کو، وی ټول ګریوانی ول خالق د تړو، او یې سل په لالی پورې او دا یو پې د بنګړو. السلام.